أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم ولو ترى كتجرتوه إذ المجرمون كلا مجرمان بان ناكسوا رؤوسهم تجونجي سرنقللا وعند ربهم فالورتكاونا ربنا دابري التبا admission التبا هرسمني فبيا then they are too late they're now ashway. ولو تراك چرتوینی از المجرمون آغوچ مجرمان بینا کی شروسهم چکون کی در سرون اخبرو عند ربین پر پروردگار سرا او دا بوئی چه ربنا و ربزمونکا ابو سرنا و سمینا منگا اولیدل اوام اولیدل پکر سرو اوام اولیدل پکر وگو فرجنا منگا واپس کا دنیا کا فرجنا منگ واپس کا دنیا کا نعمل صالحا عمل پکونے انا ممکنون تا دیتن درکون کی اشوار صدر کرو یقین دہانی رہتا تو چنون بخص اعملون بکل کتو ولو جینا اکثر موارو بزور لآتینا نورکر بمونگا کل نفس ہریو بندتا اتاها ہدایت داو مدابو مولا نیچر گردولے ہدایت مولا فطرت گردولے نو دا فطرت دا اسیو سرے خط نظر نشو بولے لکا لوگا دا فطری تقاضا دا نو کہ یو سرے عظم ہوکی چه زبا نن پس نو کی گا دے فطرت رکاولی نا تندہ یو فطری تقاضا دا نو دے بخامقاتا یہ کی خوب یو فطری تقاضا دا نو دے بخامخا خوب کے بیماری راکل یو فطری تقاضا دا نو خامخاو بیمار کی باترون تکلل یو فطری تقاضا دا دے وجہ ورطا نیچرل کار کی نیچرل کار صحیح سے دا فطری دعوان دے یو سر سر پنا ما اللہ تعالیٰ وی قدر کرنگی دا ہدایت و ایمان اما دا خلق کو نیچر کر دولے دے جو ٹو خلق مومنانو اور جزا و سزا تصور کرو جزا و سزا جزا و سزا تصور فری ویل باقی پسند آخر مرضی ولو شینا کچرمون مختے بائی فورس لآتینا ورکربنگا کل نفس ہر بندتا اداہا ہدایت داغل ولیکن حق القول لیکن ثابت سگر فیصلہ سما جانبنا کما فیصلہ ناغا فیصلہ پورا کیدن باقی اوغا فیصلہ دارا چلا امن جہنم آیتی لندکم بجانا من الجلتین جناتنا والناسید انسانانا اجمعین بیوتا ہے جنات اور انسانان اللہ تعالیٰ ویدہ فیصلہ آتھڑی پروندہ نو اس کے بائی فورس اور بزور میں خلقو تا ایمان رکھولے اور بیار سزا و جزا تصور میں وے نو چلے سزا و جزا تصور میں دا فیصلہ و بیٹھ آپ کی دا کیا فیصلہ کو ختم دا سورہ ہود بولسان پاک آیت یوصل اقل او یوصل نص ولو شاء ربك كجلسنا خدای مختی ولو شاء ربك كجلسنا پروردگار مختلف حضور لجعل الناس كرذول انسانان تو امه واحده یو امت متفق توحید باندې او متفق په ایمان باندې ځکه باندې چې او ټول دنیا انسانان په دې کې متفق دي عملاً متفق دي
ټولو کېږي پته کېږي متفق دي په خوب متفق دي د بازو په تقاضا متفق دي په بیماریو متفق ذکر ټول نیچرل تقاضي دي فکری تقاضي دي الله تعالی وایي چې ایمان نو فکری تقاضا ګرځولې وي چې دوه خلک مؤمنان کافر او فقیرون ولو شاء ربك كجرستا خدا گزدلوے گرگولے گو انسانان کو امتا واحدتا یو امت ولا يزالون ہمیشہ ویسے مختلفین اختلاف کون کی دیکھو د ایمان و د کفر اختلاف بے انسانان کی دوری کر د نقطہ نظر اختلاف بے انسانان کی دا اخلاقیات اختلاف بے انسانان کی دا اعمال اختلاف بے انسانان کی دا اپروچ او دا رسائے او دا دانش او دا فهم اختلاف بے انسانان کی او دے بانی دنیا روانا دا او دے بانی جزا و ثواب مرتب دے دنیا بسر روانا دا چیزا پہ یوشے پوئے گم تب پہ نپوئے گی نو تماتا مستاج او پہ یو برشے تب پوئے گی زب پہ نپوئے گم نو تماتا مستاج ہے اللہ تعالیٰ پتہ انداز بانے دنیا چلے اس کی یہ انسان پہاں سب ہوئے گی چچا بھی احتیاج نوے ہو بے دعویٰ کر دے گا ہو بے سکر ہاں بلا کہ دقت بے دعویٰ کرنا چلا ٹول کمال پچے گئی مثبت ہو لگی دا کہ دا ایمان او دا کفر اختلاف موجودی اور مسلمانوں کی دننا دا فکر و نظر اختلاف موجودی دا طریقہ کار اختلاف موجودی دا دین دا تشریح اختلاف موجودی دا کل امور فکریت ہے دا کل امور فکری امور دی ادری وجہ دا امت اختلاف دا رحمت بین شکل ہے کہ دا امت اختلاف دا شد دا رحمت دے شپت دولی نہ دا غیر اختلاف نہ خلاف غیر خلاف نہ اختلاف پدے کہ نہ تعصب دخل نہیں اور نہ کروبندے دخل نہیں نہ اختلاف بنیاد نفرت نہ پیدا کی لیکن اثروں کا موڑے رحمهم اللہ تدریگوں پر سر اختلاف by approach یو بل سره اختلاف by approach د دین په تشریح کې د قران د آیات په اپلیکیشن کې د پیغمبر د حدیث په عملیات کې صحیح نو دې کې اختلاف علمي خو تعصب او نفرت والا تصور پکې نو امام ابو حنیفه هغه امام مالک استاد امام مالک امام شافعي استاد امام شافعي احمد بن حنبل استاد رحمهم الله دوستان شاگرد میں سے محبت کا نفرت محبت رضیوں پر طرح محبت اب احترام شافعی سے رحمۃ اللہ علیہ کو اصول مسئلوں کے امام سے رحمۃ اللہ علیہ سے اختلاف نہیں تو اتحاد دنیا میں ایسا نہیں اختلاف نہیں تو امام مالک تو ایک پر استاد تھا وہ امام جیدہ امام ابو حنیفہ ادھر نو استاد پر استاد کو جیسو استاد ہو مال ادھر نو پیدا سڑے ماں کو سٹے باقا باقا کھایا ہم اور دیکھ سنگا ویتے سے کلا در فرینس پر گئے کہ زمان استاد امام ابو حنیفہ دا خبر ہوگا نوے بس جو فکر مجھے خبر تھا زمان قلب و دماغ دا سے حشاش خوشانش در ایمون سر میں دا قلب و دماغ دا خوشانش اور یو شعر خوشانش کیا بیر خوشانش وَاَعِدْ ذِكْرَنَا مَا نِلَّنَا إِنَّ ذِكْرَهُ كَالْمِسْكِ مَا كَرَّتَهُ يَتَزَوَّرُ پیدا رکھو استاد ذکر بیا کوا نعمان امام رحمۃ اللہ علیہ خود نمسو میری امام نعمان ذکر جی بیا کوا میں ذکر ذکر کے کل مسک ما کررته يتزوج دا لکه مشکو یو ته ابراهیم یو غیر خوشبو نوسی صحیح ہے کنسپٹ لکه مشکو یو ته ابراهیم او دا غینا خوشبو راوځي نو ما تاسو ته مثال درکړم چې د اختلاف او د خلاف د علمي اختلاف او د نقطه نظر د اختلاف حیثیت داسې دی موږ ورته پرکار وایو دایره پرکار سوال ورته تاسو پرکار وایو ها دلته ورته څه وایي نه انګلیسي ها
कैंपस में नुदान कैंपस ये उम्र से खाना थोड़ा बोले रुदा ये दा सेंटर में मरकज ये दा प्रकार कुलाव का निमाइन चाहिए दायरा पर आएगा बेदनी में 20 सेंटीमीटर ज्यादा बल दायरा पर आएगा और मरकज में बदला बेपुरे चाहिए बेपुरा बेद इंचाने 20 सेंटीमीटर नोट मरकज में बदलाव दा दायरे यो बल कटकई यो बल सपोर्ट कई यो बल कटकई यो बल प्रोटेक्ट कई खुद देखो पूरा प्रकार के अंदर नहीं मैं चाहे पूरा करे दायरा इलाके ये उसको बोले तो मरकज का खटका प्रकार बनो या ऐसा कमा नहीं मैं चाहे चले मरकज में उसर हो उस दायरा पर आका तब वो बल दायरा कट गई तब वो बल दायरा मतलब ये मो तो दी मरकज करे गोया मरकज अलबत्ता एयरपोर्ट दियो नहीं मैं चाहे तो 2 सेंटीमीटर ज्यादा चले 30 सेंटीमीटर بعد انفراد وسبقها فقوت ملاكيه في قتل ذا الشيء والرشد فسنجد أيضا عجيبا دارسا فسنجد الدين صاربا نسان لبن ده فاسقط فخرج ذلك من الله ده سبب صعب روشي الدرس صار ما نقول نو شكرا خان رجل ما يفكر كده غير المدينة دي قبل ها اشتهاق ولو شاء ربك كسر وفد أفضل جعل الناس بالضرب إنسانا أمة واحدة يوم ولا يزالون ومن شبيد مختلفين اختلاف كونك نوس اختلاف بدو قسمين یہ اختلاف بھائی تو دلیل بنیاد باندھے تعصب بنیاد باندھے نا اور بل اختلاف بھائی تو تعصب بنیاد باندھے تو دلیل بنیاد باندھے اختلاف یا علمی اختلاف چھ نفرت نہ پیدا کرے دادا خدای پر اس باندھے قابل تعریف ہے قابل تعریف ہے امت تبقی وسعت ملا اسی فراخی ملا اسی امت تبقی ملا اسی فراخی ملا لیکن اس کو زمون امام سے مذہبدار رحمہ اللہ کہ پدی مزدلفہ کی دنی نشپے نبا وقوف کول دا گویا سنت خو دا سہر وقت دا وقوف کول دا واجب چڈان بریک کروانے بشی چڈان بریک کروانے مزدلفہ کی وشی دا واجب باقی دے اماما اگر وہ دنی نشپے نبا کہ کم وقت کی دے ہم دا وقوف کر یوم الیکتیو تو مزدلفی کرا لے واجب ادا شو واجب ادا شو دان بریک وقت کی مزدلفہ کی پاتے کے در اور اسلام مسکول دا سنت ازی دا سنت تھی نوز موجود ہو کہ وقت کی دم رڈیر رش میں کہ مزدلفی تا پراسروں کے لگ لیٹ سے دیا سڑی طرح ردو دائیوں نے ملا لی اور اور پولیس تبریدی تو میدانوں کی ضائع تھی میدانوں کی ضائع نہیں اس کو ظاہر اپنا ملاؤ سی نو دیاز مرگو کہوں بس ریوزی صاحب نوز بدل تکو دیا بس چلی امام صلی اللہ علیہ مذہب بانے عمل ناشی زمین پر امام مذہب ہوتے دو دیرو ظاہر نہیں اللہ زمان در فرون بھی مذہب اردوائن فان بس انتظارو کے چشپت نیمی سا اواوڑی چلی باقی در امامان اپنی بانے واجب اداشا نبی ابو پوچھ کو مینا خطنا نام لا صحيح ميلو خراسان لارو هاشت थे आज मुकरे पे طواف صحيح ولا يزالون مختلفين من شبيت اختلافهم إلا من رحم ربه مگر آپ وہ جرم کرے اگمان ربستان اور تعصب دے اختلاف نخلاص جب نے خدا رحم کرے اگر یہ اختلاف تعصب تنفسی اور تعصب کم نے پیدا کی نمبر اول شمالی مفادات کی اور نمبر دو سڑے زان لگا لے نمبر اول شمالی مفادات کی نمبر دو سڑے زان لے اقتدار کی درد مقصد سے اقتدار کہ حکومت کی سمجھ رہا کہ مشکل سربراہ
نمبر غشر ندی مالی مفادات او نمبر دې اقتدار او دا ټول سيزونه د دې نتیجې د مالی مفادات بنیاد باندې چې سره ټاکل راځي او د اقتدار په حواله چې سره ټاکل راځي نو دا غي لازمي نتیجې اعلان زد وَلِذَلِكَ خَلَقَهُمْ دِيدَ پارے دوی پیدا کرے دے وَتَمَّتْ کَلِمَتُ رَبِّكَ وَتَمَّتْ اکامل شویدہ یعنی فیصلہ شویدہ فیصلہ درفتا لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ یقیناً دکوم بجانم من الجنتی بجنات و انسانانا اجمعین پیوزے باندی نوز پتاو لگے دا چوز دا جہنم تا مسوک سی چا اختلاف تعصب تورسو دا غی پس منظر کی عناد پیدا کر لکه شکل اختلاف تعصب تورسی بیا دا مخالف پا قتلولو کی سگی تا حس رکاوت نہیں بس معمولی خبرہ مخالف پا کلاشن کو کنی ہے بلوس کو بس صحیح اقدار رحم کی اللہ دمین کو معاف کی دا جہاد چکل روان امونگا دے قمندانانو کم سارنا کریں کی کنو دکھیں فضان پردنا شو صحیح نواب اسفل صلاح وَلَوْ شِئْنَا كَشَرِمُكَ مُخْتَلِفٍ لَآتَيْنَا وَلَكَبُهُمُكَ كُلَّ نَفْسٍ حَرَّصْنَا هُدَاهَا هِدَايَةً وَلَكِنْ حَقَّ الْقَوْلُ لیکن ثابت شفی بلزما جانب لالا أَمْنَ جَهَنَّمَ چدکوم بجانم د جنات و انسانان و اجمعین دولنے و صاحبان دے فضوقو اول تبدیت داویرشی جہنم یاد داویرشی او دیتا ہوئی توبیخ مانا ذریعہ کول سختا ہے ذریعہ کول دپارا سختا ہے اللہ بورو سوچ کہ فضوقو اسکے دیمان سے تم لکا ایومکم حاضات دیوتی چتاسو حیب کڑے ہو یا فکر مو رکھو و دے مو غور رکھو چھ دیو بندے سر ہم ملاقات کی دیو سے ملاقات بنتا ہوئے فضوقو اسکے بماد دیوتی نسیتم چتاسو حیب کڑے دے لکا ایومکم ملاقات دفستاسو حاضا چتا ورزدہ فخدہ بالکل حیب کڑے جدی مطالق پڑھ چتا فکر نو کرے اللہ تعالیٰ ہوئی کہ انہا نسیناکم منکم من تاکو ایکری ایک رحمت باقی تاسو مسکرے ایک نور مکری رحمت باقی تاسو دورہ دے رکھے ہوا ما تاسو ایکری وَذُوقُوا عَذَابَ الْخُلْدِ اوسکی تاسو عذاب ہمیشہ بما کنتم تعملون دا آغا مردو جس تاسو کولو انما خبرنا لا یؤمن بآیاتنا کہ ایمان داری پایا کل زمان بانے الذین آکسان اذا ذکرو بیا چکر دن پتے بانے ریمائنڈر تذکیر و یاد دہانے ورکلیشی خرور دی بریوزی سجدر سجدکون کی وصدقو او دی تذکیر ہوئی بحمد ربیم صلت حمد پروردگار دوئی وهم لا یستکبرون او دی انکار نکی دارنار تذبیر اب استکبار مانا لفظی مانا ہے زان لوئی گڑل استکبار مانا زان لوئی گڑل نو آغا سوک چی دین نگئی لکا سنگ چی دین کولو تقاضا دا آغا تا زان لوئی سرے لگاری آغا تا زان سکی دا بلا دیر مالدار خلق دی دین طرف رزکت را دی چی دا وقت دیر پسماندہ طریقہ کار کاری چی دا پسماندہ خلق کار دے دا زفر خلق کار دے دیتا ہوئی استکبار او دا استکبار کفر برا دے انما صبرنا لا یؤمن ایمان والے پایتون زمونگا آقا سانے صاحب ذکرو چلکتا دوی تذکیرو یادانے وشی بیاد آیتون بانے ہر روز جدن دے بیوز سجدہ کون کی وصبحو تذبیح ہوئے بحمد ربے زرد حمد درد دے وهم لا یستکبرون اپنی استکبار و انکار نکیبان دوی نکری تتجافا جنوبهم عن المضاجع تتجافا مانا لا تعلق کی تتجافا جنوبهم لا تعلق کی جنوبهم على النرد عن المضاجع
ډډې لګولو ځای نه مضاجع دا جمع د مضجع ده کوم ځای چې سړی ډډه لګوي تاسو ډډ لګوئ آرام کوي بسترې تتجافى جنوبهم عن المضاجع لا تعلق کی اڑکونه دي اڑک عن المضاجع د بسترو دینا يدعون ربهم ته عبادت کوي یا مستقی پروردگار بندا خوفا یریږي د عذاب داغنا وطمعا او امید د رحمت د الله تعالی نو خوفا وطمعا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام یو حدیث کې فرمایل چې الایمان بین الخوف والرجاء ایمان د خوف او د رجا په میس کې دی الایمان بین الخوف والرجاء ایمان د خوف او د امید په میس کې رواني یعنی د ایمان تقاضا صرف یره نه ده او د ایمان تقاضا صرف تمه نه ده زکه صرف یروي نو بیا قنوتی بشي دې بیا سوې قنوتی نو میدا صحیح چرته نو کې شي ته بس واړه بوته په جوړ رسنو وای بچونی سے سر پھیلانے کے پیر باندھے کے صحیح نو چې دا دې سره وي بیا ځان سره سره کې څنګه چې څنګه پیژا ته باندې مړ اصل نتیجه مسله قنوتی شي څه قنوتی قاف نون واو او طا دوی او که صرف د خدای د رحم او د کرم په امید باندې الله دې رحیم کریم دی نو دې بیا راځي لکه څو دې راځي او قنوت او رجا دواړه دا په شریعت کې ناروا دي نه قنوتی کېدل جایز دي نه رجایي کېدل جایز دي قنوتی هم ناروا رجائی هم ناروا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی ایمان دا د یری د امید په نس کې روان وي انسان متوازن وي د بین یو سوي نه په پنځتي نه په یو انتهاوي نه په بل انتها او د عمر رضی الله تعالی عنه دې خط تشریح کړ چې زما د الله نه یره دوره ده چې کله قیامت پر الله اعلان وکړ چې ټول خلک په جنت ته ځي صرف یو سړی جهنمی دی نو ته عمر وایي چې په ځان یې راغلم چې هغه یو ځنې په ځان یې راغلم چې هغه یو ځنې خو د الله د رحمت نه امید دومره دی چې الله اعلان وکړ چې ټول خلک جهنميان دي صرف یو سړی په جنت ته ځي حضرت عمر وایي زما د امید نشه بځي صحیح دې سره شخصیت بیلنس شي شخصیت بیلنس او متوازن او معتدل شي صحیح او شریعت اسلامي دا وکړ دي معتدل انسانان متوازن انسانان انتها پسند تبعیر کوي ځان لپاره دنیا لپاره هم پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام یو حدیث کې فرمایي درې ځله په دعا وکړه چې هلك المتنطعون انتہا پسند خدای ہلاک کی انتہا پسند خدای ہلاک کی انتہا پسند خدای ہلاک کی اس انتہا پسند چاہتا ہوئے تو مجھے خبر ہے ٹوپک رکھنی حضرت شاہ سے رحمۃ اللہ علیہ فرمائی چې د دین لپاره لوی خطره ده یو څو شیونه یو داغوی تشدد تشدد دویم تاغوی تعمق او دریم تاغوی تکاثر داوی د دین کلیه خرابوي شکل خرابوي تشدد د حد نه زیات سختی کول دین او تعمق موږ وو د روګ واسه صحیح یو خبر ده خانو دې کې بیا بل خبره ده خانو دې نور سره یو څه ورته څه ده پکا ده خو بس یې دا کوم جواب ملم ته دې څه بلې ته وایي تعمق یم دا سره قسم کوي چې دې خو جواب وایي تعمق
دوستانه ډیر په گہرائی کې ورننه حالانکه د اپروچ دی ورته او غواړي چې ورننه وځي او دیم ته وایي تکاسل تا کاف الف تکاسل سستی ته چوبشي موږ وخت راکړو او وکړو صحیح دا درې شیونه د دین تباہ کوي تشدد تباہ کوي تعنت تباہ کوي تکاسل تباہ کوي صحیح ده نو موږ یا په یو طرف یا په بل طرف ډیر په یو طرف یو سوسته ده چې د هیڅ فکر راځي چې د فرایض او واجبات او سنت صحیح او چې کوم بدايه زنده دي هغه به تشدد شکار دي ای بل نه ورته وخت دي جردان علاوه ټول خلک ورته کفران او کافر ښکاري لکه څنګه په دین راځي دغه په بیا تعالی کوي ایمان او وزن یو د طبقه یو د طبقه جوړ کړي یو د غیب برهمن او بل ځای وي شوله یو ځای برهمن مذهبي طبقه نو مذهبي طبقه غوي د سر نه پیدا شي نسل دي ان راوي مذهبي طبقه چې ایمان او د سر نه پیدا شي او شوله او د خپل پیدا شي نو دا ذلیل ترین مخلوق له هغه دغه شوندر چې دی ایته دا حق نشته چې برهمن سره لاس ملاوي او کلاس ملاوي لاس ملاوي کلاس ملاوي لاس ملاوي او دین دوان خو بیا هغه دا حق نشته چې برهمن کله وید وي برهمن څه دی مناسب کله وید وي وید معنا مذهبي کتاب چې مذهبي کتاب وي وید وي یا گیتا وي صحیح نو که شودر چاته نږدې وي نو دی به اصل وشي صحیح ځکه د ده دومره حیثیت نشته چې دا الهامي کتاب ووایي بغیر دلیل دی صحیح او که بالفرض ناڅاپه برهمن چې دا کتاب شروع کړو نو دی به غوږونه بند کړي صحیح او که غوږونه یې بند کړل بیا به ورته په دې غوږونو کې لیکلي سیکه ورچوله مخکې اوس هم شته تاسو هندوستان کې وګورئ ته خدای دې د دې لغونه مې خبر کې په دنیا کې چاپاته کوي په هندوستان کې کال څو مليون کېږي او څنګه طریقه دا رسېده چې د پرېمن کې د څلور میاشتې چې ماده سودا انجلۍ ده هغه د خیر ترکیب په دې انجلۍ نه وایي او الحمدلله بلکې په یو عیسایت کې وګورئ د کیتولیک پروټستانت او افرنس او دغه یو ناس نفرت کوي لکه د سور نفرت کوي لکه د لیونه نفرت کوي صحیح او د پروپاګاندا د موږ سره میډیا نشته میډیا راځي د هغه د موږ خلاف پروپاګاندا هغه مخالف شي صحیح پرون یو کس راغله نان مسلم یو بل نوګران د مسلمان ته راوسته نو ما ته به خبره کوله او کورین کاتولیک صحیح ناغه چې now I came to know Muslim and very nice people. Now yes, we are nice, we were nice and we will be nice. صحیح ما خلک راغلي چې موږ سره لکینې او څنګه لګواوي د دې بل زما دغه سکول کې مداري یو کلاس میټ هغه انډیا نه لکه کارج کلاس ورته پروپاګاندا کلاس نه به هغه ته وی به هغه موږ پروفیسور یې هغه کلاس کې چې if you want to know what Islam really means and what Islam is and how Islam has to be interpreted even though I'm a Christian, then you have to go to Granada Hills and to meet the pastor there. I have been there with my class 2-3 times. I have never seen such a nice man in my lifetime. Now the man will tell the man who is there, they are Hushara Shuk. The more they were told, so now I'm Khalak. Khalak was a father of Zina. The moon of glass, a bow, but I go pretty. Check up, but they work in my for another planet than we are on the planet in Bedai. The Hami Adam Ulad is the Nur Khalakum Aulad. موږ ما زنګلیان وحشان وای هم دی صحیح موږ خلک روم نه خو باید چې خلک مو خاطر راشي صحیح لغما بس ٹھیک ده
ततजाफा जुनूबुहुम अनिल मज़ाजिर, ला ताल्लुक के रुकना दुए अनिल मज़ाजिर बिस्तरोना, यदऊन रब्बहुम दुई आवाज़ के परवरदिगार पर दाया इबादत के परवरदिगार पर, खौफन फयरात अज़ाब अल्लाह व तमन और उम्मीद रहमत अल्लाह, व मिम्मा रज़क़नाहुम और आगमान मा रज़क़नाहुम जुमदी तौर करे माल या हर सुखवारी किसी युनफिक़ूना तागीर इंफाक के खर्च के फला तालम नफ्सुन अल्लाह ताला वो चिंता से खलक नहीं तो पता नहीं से नहीं पारा कम नेमत मत दिया कर ले सही लेकिन वो सरप्राइज बोल मुझे समझ पहले इस्तेलाह अल्लाह वही देंगे सरप्राइज देगा सरप्राइज फला तालम नफ्सुन पूरी की हिस्से नफ्स माँ पहा से वाले उफिया लहों से पछता तलशेर कीद पारा मेरे मुर्रा के आयों दिया हमारे दस्तर बुद्धिना यानी खुशाला है नहीं कम खुशाली की मादे ने पारा पटा सा तलेला अल्लाह वही तो रास्ता पता नहीं तो संग खुशाली था और हदीस के राजी हदीस कुदसी ने पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाए अल्लाह रहा हुए जे आदत तो ले इबादियत सालिहीन ما د خپل نیکانو بندگانو لپاره تیار کړی دي داسې نعمتونه لا عین رأت چې هیڅ یو سترګې کتلې نه دي ولا اذن سمعت هیڅ یو غوږ اورېدلی نه دي ولا خطر على قلب بشر د چا په خواب و خیال هم چکر دي راغلي چې کوم قسم نعمتونه دي صحیح نو حدیث د دې آیت تشریح چې فلا تعلم نفس نه پوهېږي یو نفس ما اخبی لهم آغشی چی اللہ پر چپٹ ساتن شویر دوید پارا من مرد آیون یعنی یقوال دسترک لکه موږ دا اصطلاح په خپل پښتو کې هم استعمالو سترګې نه دي اخی شي معنا ډېر خوشاله شي جزاء د حیثیت بدلے بما کانو عمل والے کانو یعملون چودوی چی عمل بے گورو افمن کان مومنا آیا آسو چوی دے مومن کمن کان فاسقا آیا دے جی دیشی پشان فاسق اللہ تعالیٰ does it make sense چې violator او non obedient او disobedient دا ټول برابر کې دي مومن او فاسق ټول برابر کې دي بدمعاش او نیکمعاش ټول برابر کې دي خسره او بدسره ټول برابر کې دي چې دا عقل خلاف دا عقل خلاف دا امریکي سیټیزن چې یو کریډټ لري او بل بیک کریډټ لري ټول برابر کې دي چې قانون په نظر کې نه دا یو په معاملې کې هم جرم دي نو دا کریډټ خراب دی نو په دې اړه ضرور کی دا ورته راوځي صحیح راوځي دا به ضرور کی دا دا ریکارډ دی سوې دا ریکارډ دی او یو سره چې دا کریډټ پوکې دی او هم معمولی خطا وشي وایلیشن وشي او ریکارډ کلیئر دی او کې کلیئر څه کوي نه کوي نو دا عقلي خبره ده الله تعالی فرمایي زما متعلق مصالحه ده چې یو سړی زما د قانون وایلیشن کوي او بل اوبیډینټ دی ډول به یو شان هندل کوم نو به افمن کان مؤمنا آسو چې دې مؤمن کمن کان فاسقا آیات دې پشاندا چې دې فاسق لا یستوون دانشي برابر دي اما الذين آمنوا کسان چې ایمان راوړل وعملوا الصالحات عمل کړي دې دنیا کو فلهم جنات المأوى دې لپاره باغونه دي المأوى او ایوبی ایوان یو داسې ټکانا یو داسې ځای سره پرمنټ دی راشي زړه کې مستقل دی راشي داسې باغونه دي چې دا یو خلاص دي او داسې باغونه دي چې دې نه وټون کې نه دي داسې باغونه دي چې دا بانک واپس نه دي فورکلوزر هم دي بس یو ځل ورته ملاو نو بس ملاو لدولنتا من مسجادا ہاسپیٹل دیگا اکرام و احسان دے بما کانو یعملون باغشے چہودو کیا ملے بولو وعمل لدینا کیا کسانے فسقو
چې وایلیشن کړی دی بدمعشان. فاسق معنا شهر کړی دی. فاسق معنا امریکای اصطلاح کې څه ها چهره کړی دی وانټډ دا لفظ دی چې سره وانټډ دی. فماواهم النار وصيد دوی اور دی کلما ارادو کله چې دوی اراده وکړي ان یخرجوا منها چې راوځي د دینا اعیدوا فیها نو بیا به واپس کړي کېږي. وقیل لهم او ویل شي دوی تاسو وسکئ عذاب النار عذاب اور الذي كنتم به تكذبون چې تاسو په هغه باندې تکذیب کولو درو نسبت مو کولو. نو کله یې اراده کوي د بهر راوځو الله تعالی فرمایي د بهر راوځو امکان نشته جهنم کې ځای دی ګرځي دا ګرځي او پکې هغه د مینګه ټکاري هغه د بلې ځکته هغه د بلې ځکته دی وای د طرف ته راځو وای الله فرشتہ ولاړ emergency الله ایگزیسٹ ہے اللہ المستعان وجیبو سورہ مومن سورہ مومن آیت نمبر یو سر شپږ نه مومن مومنون نه مومن نه مومنون اتل سو بارک آیت نمبر یو سر شپږ جہنمیان کوئی ربنا و رب زمونگا خیدنا و باسمونگا من حد دے جہنمنا ندی جہنمنا او بس فَإِنْ حُدْنَا کشری مونگا واپس کفر با فَإِنَّا ظَالِمُونَ یقینا مونگا بیاس جاتے کہوں کی او اللہ مونگا دی جہنم نو باسی کہ مونگا بیا کفر ہوگا نو یقینا دا بن جاتے ہوئی اور دائی کو ماڑی چی بار پیرا حضور واللہ تعالیٰ سمجھ قالا وہی اللہ نے فرشتہ اللہ اخصو فیا اسے گئی دی چیز ذلیلہ اخصا مانا اسے گئی کس طرح اسے گئی ذلیلہ قال اخصو فیا اللہ تعالیٰ وہی والتا اسے گئی دی چیز ذلیلہ ولا تکلمونی خبر ما سرم کوئی خبر فہم بس خاموش اسے گئی یو بل ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ حج دین مخی تیر شوی دی سورہ مومنون مخی تیر دی آیت نمبر 19 آبان خصمانے دا مومنان و کافران کو ڈلی تھی اختصموا فی ربهم دی جگڑ کرو یو بلسرات در رب باپ کی بخدای قضا کی دو جگڑ آئے فالذین کفروا کیا کسانے چی کافران شوی دی پتے اکڑو کٹ بکریشی یعنی جوڑی بکریشی دی پارا یا جوڑی کریشی دی پارا قطعت لهم منگو اصول دا اصطلاح چی درزی دا واسط خیات تا نو خیات تا کپڑا وردو منگ تو بین لواس کٹ یعنی جوڑ کا نوائی سوائی کٹ کا
अल्लाह ताला आगे इस्तिलाह कुत्तियात कट कट लेशी वही दूर परमाना जुड़ लेशी वही कुत्तियात लहुम सियाबुन जोड़ लेशी वही दूर पर सियाबुन जामा मिन नारिन दुखूर तो भी जाओगे रसना जोड़े दो अल्लाह मेरे बच्चा यो सब मिन फौक रुऊसिहिम अड़वड़े बशी जब पास जरूर गए अल हमीम यशदली होगो जो शेदले होगो नौ सर से लगा वाले तंगी नजर से बहुत और वाले मुझे आप बदन तरह से जानना ये खानों भी वही वक्त ऐसी नहीं सर असमूली के दिल में मैग्नेट ये खानों भी बशी दियो वो वास्ता माँ आग युदा पे बुतोनी के बखीर कर दुई की वल्ली लदी वल्जुलूदो अवस वदोरे शिते सर सरमनी दुई वलहुम मकामिओ अरबीन पारा मकामिओ सटकुन दी यो पूरी के सटकी यो वलु यो उद्वला सुजरा अल्लाह से लांदो संदान को रसूल से सड़े उलट मुंगो तप्पल पायो सोको तो मार तोड़ अदर सोय स्लेज है स्लेज है सटक और सटक वलहुम अरबीन पारा मकामिओ सटकुन दी من حديد دوسقني لأهم كلما أرادوا الوارث أفعال يخرجوا منها كوزد جاننا من غم لتكيد وجه أعيدوا فيها واپس بكيزد جاننا کی فرشتے سر باغا سٹک بے سرد والمحلات کی آت وذوقوا ذیتوا ویرشی کہ ہو سکے عذاب الحریق وضعون کے عذاب واپس راشد تصور وَأَمَّا الَّذِينَ آتِيَاكَسَانْ لے فَسَقُوا کہ بھجت کرے دے فَمَاوَاهُمْ زَيْدُ دے النَّارُ اور دے وَلَّمَا رَادُوا كَرْجُوا بَارَيْ يَخْرُجُوا بِنَا جُوزِدِي اور دا وَعِيدُوا فِيهَا وَاپس بکیشدی اور کی وَقِيلَ لَهُمْ وَيَشْدِيدَ ذُوقُوا عَذَابَ النَّارِ وَسَقِي عَذَابُ الَّذِي آغَوْا كُنْتُمْ بِهِ تُكَذِّبُونَ چتاسو دے بانے تکذیب کرو وَلَنُذِيقَنَّهُمْ أَيَقِينًا مُنْبَسَكَوْ دِيدَ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى وَلَنُذِيقَنَّهُمْ أَيَقِينًا مُنْبَسَكَوْ دِيدَ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى وَرَصَدَ دون العذاب الْأَكْبَرِ نلو یسدا دنیا کی اللہ تعالیٰ فرمائی کہ دنیا کی دے کافران مزوڑے والے سزاگان ورکم نبی اصلاح پارا نصر پر دوی دے ندوار تولی کا کہ دنیا کی دا سزا و دا تکلیف وجوہات مختلف کل دا سزا کافر نہ ورکی گی نو کہ ایمان راڑو رضی نباد تکلیف نباد ندار دن بار خیر او کفر کی اصلاح شر ندار عذاب عذاب دا عذاب سب عذاب دا رنگی کلا دا تکلیف و سزا پا مسلمان رضی نو کل دے سزا و تکلیف نباد عمل مزید دے کے طرف دوڑا ملا نو دا اصلاح ایسا شو دا اصلاح او کنا عذاب عمل آغا شاندر لکسن چی خراب ہو نو دا بیا سزا دیو جو فرمائے ونزیقنا من العذاب الادنا من العذاب الاکبر لعلهم يرجعون شاید دی رجوعی یعنی یوترن کی الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسول محمد وآله وصحابه اجمعین اللهم رب محمد بالقرآن جميل وعزب الله بالقرآن ما نسينا وعلمنا مما جل الله صلاة وسلام عليه وعلى النهار فالله كان حافظه